اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. ګران زده کوونکو، هیله ده چې روغ او جوړ بوئ. نن غواړم د دریم څپرکی پیل کې د هندسه علم پېژندنه او ډولونه در وړاندې کوم. هندسه چې نوم یې جیومیټري دی، په لغات کې د دوو کلمو معنا لري، جیو د ځمکه او میټري د اندازه کولو. په اصطلاح کې هغه علم دی چې د خطونو، زاویو، شکلونو د اندازه کولو څخه بحث کوي. یعنې د علم سر او کار د اندازه کولو سره دی. د هندسه علم درې مهم ډولونه شته. اول، مسطحه هندسه. مسطحه هندسه هغه هندسه ده چې په یوه سطحه کې د خطونو، زاویو او شکلونو څخه بحث کوي یا د هغوی اندازهګیري په پام کې نیسي. سطحه د هر شي هوار مخ ته ویل کیږي، او سطحه باید طول او عرض ولري، یعنی دوه بعدونه هم ولري. نو دغسې ساحه کې یا په سطحه کې د شکلونو اندازهګیري او مطالعه کول د مسطحې هندسې موضوعات بلل کیږي، لکه خط او زاویه، همدغسې مثلث. د دې هندسې بنسټګر چې دی هغه اکلیدس دی. اکلیدس هغه شخص و چې په مسطحه هندسه کې تر نورو زیات کار کړی دی، او لومړني نظریات یې د دې په مورد وړاندې کړي دي. دوهم ډول د هندسې چې دی فضایي هندسه ده. فضایي هندسه دوه بعدي او درې بعدي اشکال په فضا کې تر مطالعې لاندې نیسي، یا د هغې څخه بحث کوي، یا د هغوی حالت څېړي. درې بعدي شیان هغه دي چې طول، عرض او جګوالی ولري. نو که چیرې دوه بعدي شیان وښیو او یا درې بعدي، خو چې د فضا سره اړیکې لرونکي وي، نو دغه په فضایي هندسه کې موږ او تاسې زده کولی او مطالعه کولی شو. د دې هندسې بنسټګر هم چې دی اکلیدس دی. په دې برخه کې هم لومړني نظریات او لومړني ابتکارات، نوښتونه چې دي، هغه اکلیدس ترسره کړي دي. دریم ډول د هندسې چې دی هغه تحلیلي هندسه ده. تحلیلي هندسه د هندسې هغه مهم ډول ده چې د الجبري معادلو او هندسي شکلونو ترمنځ متقابل روابط څېړي. څه ډول یوه الجبري معادله د یو شکل معنا ورکوي، او یو شکل څه ډول د یوې الجبري معادلې سره اړیکه لرونکی دی. نو دغه متقابل روابط موږ ته تحلیلي هندسه راپېژني. د دې هندسې مؤسس چې دی هغه بیا دکار دی. دکارت هغه شخص و چې په لومړنیو کې د لومړني شخص په توګه په هغه تحلیلي هندسه کې خپل نظریات وړاندې کړي. د دغه خبره کړې وه چې هر الجبري معادله د یوه هندسي شکل سره تړاو لري، او هر هندسي شکل د یوې الجبري معادلې سره تړاو لري. نو دا چې لومړني نظرونه ده په دې برخه کې ورکړي، نو ځکه دای د دې علم بنسټګر او مؤسس بلل کیږي. هاګران زده کوونکو، هیله ده چې نننی موضوعات مو خوښ شوي او تر یوه بریده زده شوي وي. تر بیا علامه مل شه.